بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أكملون جكوشيش كي دلتكينا صغل غور ليش دلتكيني او دا ټول کوشش کوي چې یو ګوټ ته کینی، یو ستنی ته کینی. درس کې چې سړی عالم ته، استاذ ته نږدې کینی، په خبره پوهیږي. بله مسله هغه د دې ده چې روجو د ورځې چې څومره تیریږي، نو د کومو د عبادت چې دي چې مزیدار نه وي، اوسه چل پکې د هغوی د عبادت هم ختمیږي. نو دغه مسلمان له په ځان یره پکار دی چې په اولو ورځو کې په جذبه کې اوس هیڅ هم نه دی. اولو ورځ ډېر ګرم وي، دویمه ورځ بیا، درېیمه لږه، څلورم بیا دی لس روجي چې پوره شي بس دا رمضان نه دي چې عام میاشت جوړه شي. دغه سړی خبره کوم نور مسلمان، هغه مسلمان چې هغه د الله سبحانه وتعالی عبادت پیژني او د روژې پیژني، نو هغه چې څومره ورځې تیریږي دغه د عبادت سره شوق ډیریږي. په دې مونځونو کې دا کمی دلیل دی په دې باندې چې داسې هغه رس چې و هغه سې هغه رسمي هم تکې خلک و، هغه رسمي مطلب هغه هسې شو شه لږ ټایم دپاره خلکو ته خو چې روژه راله بس. نو دغه عبادت مه کوئ دا شو شه والا چې کوم دی، هسې خلکو ته خو دپاره او هسې دې دپاره ځان خوشحالولو دپاره چې وایي روژه راله، دغه عبادتونو ته د الله ضرورت نشتی او نه الله دغه عبادتونه قبلوي. د الله لپاره خالص نه دي کړي، د الله لپاره خالص بندگی د پروژه کیمي او غیر روژه کیمي د په هر حال. آخرنی درس کې مونږ په سورت آل عمران کې لګیا وو، او په سورت آل عمران کې مونږ مسائل بین اول د حج چې په چا باندې حج لازم دی، 98 نمبر آیت او 97 د خوښه کیو. نو شروط د حج موږ بیان کړیو سره د وضاحت او سره د تفصیل. مستغینه بعد په دې یو سل دو نمبر آیت کې سورۃ العمران یو سل دو نمبر آیت په دې کې الله سبحانه وتعالی یو ادب خی مؤمنانو ته، مؤمنانو داوی تربیت کی وسو قوانین و تخیم چې مؤمن به جن تر مؤمن شي. او ان خبر چې مولا سبحانه وتعالى کړه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو اتقوا الله ورقيد لنا حق تقاته بل عقا يرى داغسرا دلنا دي سي ورقيد لك دكمي
يري لكم احترام لكم تعظيم لكم قدر جل لا يخذي. وما قدر الله حق قدره الله قلم كرده دي انسانانا قرآن كي بسوزينو كي جي دويد الله دي سي قدر ونكو لك سنجي بكارو دا الله دي سي قدر سنجي بكار دي نو دا گران عمل له دا الله نا دي سي يري دا سنجي الله لايق دي نو دا گران عمل له مگر چه الله سبحانه وتعالى چال التوفيق وركي. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أو مملكي مگر پتس حال کی چتاسو مسلمانان يأي دا هم مسألة چه الله سبحانه وتعالى دي طرف تشارة وكر په داسې حال کې مړه شئ چې تاسو مسلمانان یې دا زموږ په لاس کې ده. دا خبره زموږ په لاس کې ده چې موږ په څه حال کې مړه شو. دا بعض وایي زموږ په لاس کې نه، زموږ په لاس کې نه نو الله څنګه وایي؟ مطلب دلته دا دی چې تا هغه اسباب اختیار کا چې هغې د لاسه دا خبره واضحه ده چې دا سړی په دین باندې مري، تا اسباب اختیار کړه، الله به در توفیق درکړي. مسله د خاتمی اصل او بنیادی مسله هغه اخره خاتمه ده. اوس موته نه شو درس ته، موته نه شو جومات کې، موته نه شو روجې نیسو، په دې باندې یقین مساته. څنګه په یقین مساته؟ په دې اعتبار سره چې یعنی زه بس په دې حال کې به مرمه او دغه زما اخر خاتمه نه، د اخر خاتمه هېڅ پته نه لګي. کله نا کله ګوره داسې کېږي په زړه کې صحیح، په زړه کې صحیح شپېته کاله د الله بندګي وکړي او دغه شپېته کاله چې پوره کړي په دغه اخري ورځو کې مري او بېدینۍ ته واوړي او هغه دینداري ټوله پرېږدي او باقي کې مړ شي. او اعتبار حدیث کې دا رضی اعتبار اخر خاتمه لري، اعتبار اخر خاتمه لري. او حدیث کیم دا رضی چې تاسو کې یو سړی لګیي د جنتیانو کارونه کوي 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 بالکل وي ده او د جنت په منځ کې یو لیش یو سنگله فاصله پاتې شي تقدیر پر مخ کی شی جہنم تے مخ تے و جہنم تے ننو شی. حدیث کی در عزیو سرا چی در سرے جنتی اعمال کئی خلقو تخکاری دی سی نو دی کی فائدہ شو چی خلقو تخکاری مطلب چی زلے کی بل سا چل لے چی اللہ خود چاہ سرا ظلم نکی چی تلی گئی دی جنتیانو کارونا کیو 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 پاخرے کی دی جہنم تے ننو بیسی اللہ خودی ظلم نکی دا سڑے دا اعمال پا ظاہر کی نیک تھی زڑکی سے بیماری شتی چا اللہ سبحانہ وتعالی آغا جہنم تا ورنہ نویستو نو دا سی پزان بانی اعتماد و خاتمہ یہ رول چنز پیل حال خود اندار ایم کنا دا دیر کم عقل انسان طریقہ چی پا دی بانی یقین دا چی پیل حال برابر یما بلال غطب برابر غد خاتمه سپت رکی اخیر خاتمه دا دقا بنیادی مسئله دا زکر چی تبا دا خبره ساتی پس سبا نیچی زوان شوی پا غیب بودا کیگی پس سچی بودا شوی پا غیب مر کیگی او پس سچی مر شوی دا قیامت پرزو پا غیر پاسی نو خلاصه و حاصل طول کمی شو پس سچی مر شوی طول جون خلاصه دا قورست شپیتا کالا جون دی تیر کو او یا کالا دی تیر کلو اتیا کالا دی تیر کلو پا دق ورز با پتا لگی جی بس طریقہ با تمری او پا دی ورز با پتا لگی جی تا با پسر پاسی قامت تو بسحاد لگا صحابی چی دا او خراولی دا حج پتران گا مر شو رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی با دا خوشبو ملگا ہوئی
او سر ولا ما پټوي ولي فانه يبعث يوم القيامه ملبيا دي قال پروز ده قبر نره پاسي او تلبيه بوي سچ مړله پاغي بره پاسي مړ دې احرام په حالات کې دشن شهید او هر سړی چې په کوم عمل مړله په هغې بره پاسي نو سوچ هغه د اخري خاتمې کوي زما اخري خاتمه به څنګه داسې خلک هم شته دا هم حدیث کې چې یو سړی د جهنمیانو عمل کوي او کوي او د ده او د جهنم په منځ کې لږه فاصله پاتې شي نیکیانو ته یې مخه شي توبه وباسي الله یې جنت ته نه باسي حالانکه دی بالکل نږدې شوی جهنم ته توبه وباسي توبه وباسي الله یې جنت ته نه باسي لکه د هغه صحابي هغه واقعه هغه یو مونځ چې نه و کړی الله دپاره ایمان یې راوړو او چېرته لاړ جهاد له غزوې احد په موقع کې شریک شو جنگ چې ختم شو سړی مړو رسول الله وی جنتی دی پلانې جنتی دی او یو مونځ یې الله دپاره نه وکړی دا اخره خاتمه ده چې له دغه وخته پورې دی په کفر او په شرک باندې دی خو ایمان قبول کو جنت یې په نصیب هغې لپاره وجنګېد او جنت ته لاړ خو چې یو سړی ټول عمر د جنتیانو اعمال وکړي او اخر خاتمه د جهنمیانو په طریقه وي دا د افسوس خبره دا د سوچ خبره ولا تموتن الا وانتم مسلمون کوشش کوئ چې د اخر خاتمې د پاره څه محنت وکړئ سړی چې اخر خاتمه خو هغې لپاره زه څه وکړم ما ته دا پته نه چې مرګ کله راځي د هغې لپاره ته دا کولی شي چې یو دعاګانې ډېرې غوښته همیشه الله ته د الله نه دا سوال کوه او دا دعا غواړه د الله نه چې الله زما اخر خاتمه په ایمان سره کړي همیشه په دې دعا ځان عدت کړه او دویمه ده کوشش کوه همیشه د عبادتونو کولو نو کله مرګ ته درغ په عبادت کې مصروف یې کنه دریم ځان د ګناهونو نه ساته د دې د یره دی په زړه کې چې دې سنه اخر خاتمه په دغه ګناه کې وشي ته لږه فلم ګورې لږه نشې تماشې کې بل څه ګناه کې اخته زړه کې دا راول چې دې ګناه په دوران کې ته مړ کېدې شي دې ګناه په دوران کې ماته اوس هغه واقع ګوره بیان کړی و که نه د بوزه کې وښې کېږي دلته یو کس مړ وو بیا د خپلوانو سره زه میلاو شومه نو تعزیت مو ته وکړو بیا هغه وایي چې نه پروت تلا دلته په دې تلاجي کې او ډېر وښې وشو او وایي چې لا وښ به ډېر کېږي او په ده باندې کیس دی خسک کیس دی خلق و زمان خلق و باید دادی که بس سنس شروع که و همیشه گناه آقا چا تایی همیشه گناه یو اداره تایی و حکومت تایی خلق خبر غلطی آقا نبیانی چه ما کم یو غلطیش تایی که هر سوشی خو ظلم همیشه ده مظلومی ابل طرف سایی آقا ظالم ده ده انسانان و فطرت تایی دیس ایسو من دو کلی غریب بس هستی بود وزده وی قانونی کاروایی و دیگه کاروایی تسوز رو تسلیم مرد بچ معلوماتو شو ما ته بیا نورو کسانو ویل تا خپل غنی شو ویل چې دې چرته دې نوکر سره پلپینې بو که سبلا بو دا غی سره لین دینو دې الته دای خواله تر او دا غی سره جنا کولو زینا په دوران کې مړلې دغه دې دا غی سره لګاو چې لغلو کورواله زینا دا غی سره کوله او ساتي وته اوس په دونه کې سي د کیس په صفه کې د سي چل له سخې سره الغرز دي سي مرګونه به کې مشتي اندا سره ولله له سي جواب ورکي د په دغه را پاسي په دغه مړله په دغه را پاسي سره وجي
نو دا خو اخره خاتمه دې څه پته لګېده؟ دا پته خو لګېده کنه چې دا کار د ګناه دی؟ دا پته لګېده کنه؟ یو دا کار د ګناه دی، دویمه ما ته پته ده چې زما د سا د وتو پته نشتی. نو چې پته نشتی د سا د وتو او دا کار دی د ګناه، نو کیدی شي چې دې ټینګ کې ساوزي، نو ځان تې ساته. زما په دې باندې یو بیان دی، هغه واورئ. او دلته هغه اوږد تفصیل نشو کولی. اخره خاتمه په ایمان سره، د هغې اسباب او د هغې لپاره به څه کې او څه به نه کې، او بده خاتمه د هغې نه به ځان څنګه ساتي، هلته موږ ټول تفصیل کړی. الله سبحانه وتعالی زموږ اخره خاتمه په ایمان سره کې، او الله سبحانه وتعالی د دنیا نه زموږ اخرنی خبره لا اله الا الله وګرځي. او الله سبحانه وتعالی زموږ له مرګ په وخت کې راولي چې رب العالمین زموږ نه راضي. او الله سبحانه وتعالی زموږ د مرګه پورې توحید او سنت باندې قائم او دائم لري. واعتصموا بحبل الله، او منګولي ولګوي پر سید الله جميعا طول، ولا تفرقوا، او مډلي ډلي کېږي. ودي ځکه الله سبحانه وتعالی امت یو ډیر اهم ادب بیان، یو ادب د څه دی؟ ادب د اتفاق، د اتحاد. چې اے مسلمانانو راشه، واعتصموا، منګولي ولګوي بحبل الله، پر سید الله جميعا طول. رسید الله د دین مفسرین دلته ډیر خبرې بیانې، د یو فائدې د ساتي په تفسیر کې چې اختلاف راشي هغه په دوه قسمه، یا داسې اختلاف چې د یو بل سره ټکره وخوري. لکه مثال یو صحابي ووایي چې دلته مراد، لکه د مس نه مراد ښځې له لاس وروړه، بل وایي نه، د دې نه مراد د ښځې سره کوروالی. دلته اوس مسله بالکل بدلیږي. نو د یو بل سره ټکراو خوري که نه خوري؟ خوري. بیا به ته ګوري نور دلایل، نور مسایل چې کومه خبره به پکې زوره وري. دویم هغه اختلاف ته چې هغې ته اختلاف تنوع وایي، یو شان خبره ده خو لږ لږ معمولي جدا، نور مقصد هم دغه دی. لکه اهدنا الصراط المستقیم، یا الله موږ ته وښایه لاره کومه نیغه. بعض وایي مفسرین وایي لاره نیغه قرآن او حدیث، بعض وایي لاره نیغه اسلام راته وښایه، بعض وایي لاره نیغه د پیغمبر طریقه راته وښایه، بعض وایي لاره نیغه توحید راته وښایه. دا ټولې خبرې یو بل سره برابر دي. د یو بل سره ټکراو خوري نه ټکراو نه خوري، دې ته اختلاف تنوع وایي، هغې ته اختلاف تضاد وایي. همدغه شان دلته مسله ده، رسید الله قرآن. راشه منګولي ولګوه په څه باندې؟ په قرآن باندې. راشه منګولي ولګوه په اسلام باندې. راشه منګولي ولګوه په وحي باندې. دا ټولې خبرې پکې درنه راځي. نو دا قرآن دا یو رسۍ ده، یو پړی دی چې الله راکوز کړی دی دې دنیا ته. ځکه یو حدیث کې دا راځي چې چا ونیو هغه به بچ شي، دا پړی چې چا ونیو بچ به شي. ځکه چې پړی ونیو رابطې د کوم ځای سره شوه؟ اسمان سره شوه. که او چې دا پړی دې پرېښو نو راوبه ولېږي، ملا تیر به دې مات شي. اتفاق، اتحاد، لار. لنډه خبره، اکثر د عوام راشي د تپوس کې د علما ولي نه یو کی، اختلافات مې جوړ کړي. مو خو دا الحمدلله دقه اواز لګو چې راشي اتفاق راولو، راځي اتفاق او اتحاد راولو. ومړوي دا غټې خبرې دي، دا اوس څنګه به راځي؟ نه نه، لنډه خبره، اعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. خبره ختمه شو. خو خبره ختمه شو دا هغه چا دپاره چې زړه صفایي، او دا خبره ختمول غواړي. خو چې څوک اختلاف ته رحمت وایي هغه به ختم کی؟ ها؟ نو بیا دا بله فایده یې د ساتي. دا بعض وایي و اختلاف په امت کې دا څه دی؟ دا رحمت دی او برکت. ورته وایه الله دې دا رحمت ستا په کور کې مرووري، چې ستا دا بچیم ټول د یو بل سره اختلافات پیدا کړي، او تا او ستا دا بچي دي الله د یو بل سره
په جنگ کې او ست د رونه دوی دې مل اختلافات پیدا کی چې د رحمت او برکت لکستا به کور کمره ووري کنه ته ته سوی ته ته بوي سب ګډوډو سره خیری سره کې خپل کور د پاره د رحمت نه وړي او د امت ته پاره وړي چرته د عقل خاونده خبره کولی شي په امت کې اختلافات دا د رحمت سبب دی او دا رحمت دی چا دې صفت کړی چې پلانې کورنۍ ډېر مزدار دغه ټول یو بل پسې ټوپک راغستی ګرځي ډېر زبردست برکت دی هلته رحمت دی ټول د یو بل سره جنګونه کوي دا صفت خو چا نه کړي صفت کې کیږي پلانې کورنۍ ولې یاره ټولو کې اتفاق او اتحاد خو چې کله دغه مولوي صاحب ممبر ته وخیږي بیا اختلاف د امت چې دغه رحمت دی نو دا د رسول صلی الله علیه وسلم وینا نه ده دا منګلت خبره ده بلکې دیزی کې کبل پر د رسول صلی الله علیه وسلم وینا شي اسی وی من د رسول صلی الله علیه وسلم وینا شو ځا څنګه چاوی دا حدیث دا کې دی شي چې الله یو سوی پیغمبر بل سوی الله سوی وی منګولي ولګوي په دې دین باندې اختلافات ما جوړو ولا تفرقوا دل دل کېږي ما الته پیغمبر وی دلی دلی کېده او اختلاف رحمت ته دغه الله د پیغمبر په خبرو کې ټکراو راغی او د چا کېده شي نشي کېده دا من غلط خبره ده بلکې الله خدا خبره کړې ده په سورت هود کې ولا یزالون مختلفین او دا خلق به لازم په اختلاف کې پراته دي انسانانو طبيعت دي چې ټول یو شان ندي الا من رحم ربك مگر هغه چې الله پر رحم وکړي هغه به اختلافات کې نه پرېږي دې له خدا ثابت شو چې اختلافات کې نه پرېوته رحمت ته د امت ته پاره ولا تفرقوا او مدل لډل کېږي په ډلو کې ما تقسیم هي حدیث کې درځي رسول الله وي چې دا امت به څو فرقو ته تقسیمېږي دریو یا فرقی دریو یا ڈلی با پدی کی پیدا کی کلوها فی النار الا واحدا طول بجانم تزی یو بجانت تزی صحابہ کرامو یا رسول اللہ دکھا ڈلی کم ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اکتا خبر ہونا کہ جوامع الکلم اگر سر دیسی خبری ہوئی چی لنڈی بوئی او معنی با پکڑی رہا مختصر ما انا علیہ و اصحابی زچی پا کمالارم او زمان صحابه کرام چې په کومه لار دي هم دغه د جنت لار ده دغه مضبوطه راونیسي اوس راځي بیا ګورو آیا صحابه کرامو کې دا ډلې وي د کومې چې نن سبا دي لار د چا یې خولې ده لار خپله او لار د چا صحابه کرامو صحابه کرامو کې دا قیسې وي چې ستا مذهب جدا او زما مذهب جدا وي دا قیسې نه وي ځکه چې دا فقهي مذاهب چې جوړ شوي د غورست دي کنه کنه صحابه ورست دي سوچ کیه ته سو دي کی صحابه مخ کی دي کیسه سوچ نشته لکه یو مولا په کتاب کې دا خبره ذکر کړې و غوا خیر اوړي و چې یو صحابي او چوکیداری کول په جهاد کې غشي په ولګي دو ولګي دو مونږ بیا په منځه ودرې دو غشو باندې ډیر ولګي دو خو هغه مونږ مات نه کو نه هغه ملګری را پاس او غدویم نو بیا ته هغه ملګری ویل الله بند زبر در رسوله چې دومره ته زخمی شوې مالا حیارت لا چې زب سنگ د مونږ ماتو ما او الله برته سوې چې دې زخمو د پاره دې هغه مونږ ماکو الغرض نو به دغه سره دا خبرې کړې ده چې دلته یو مسله ده چې و تو سره د سماتي یو کنه دلته خو مولوی سي باندې دا یاره راله چې دغه دی حدیث ته دی ثابت کی چې ماتي کنه ماتي نه ماتي چې به موږ پوره کو نو بیا وی چې امام شافعي سي وی چې وینه و تو سره د نمتی او امام اعظم سي وی امام ابو حنیفه چې ماتي او کې دي چې د صحابي د امام شافعي په مذهب کې دي چې صحابي د چا په مذهب امام شافعي دا اوس نشنا خبره صحابي ته وګوره او امام شافعي تقریبا یو نیم سل هجری کې پیدا شې کمر شې پیدا شې او دغه په
مذهب شو هغه صحابي چې هغه مشر دی او هغه ټیم له ملوم دی قبر کې پروت ته په مذهب دی امام شافعي په مذهب او دغه ټینګه امام شافعي پیدا شو او هغه قبر کې پروت دی څنګه دغه مذهب باندې شو د الله نه ګیره پکار ده دا بس خبرې دي چې بالکل خلک وایي کنه وایي دي چې دروغ چې موږ ته په سترګو کې ډکې را منډې سترګو کې ډکې را منډې مطلب یې نه زه خیر هم ده بیا مو نه دي چې نه ده نو لار د جنت هغه یوه ده ما انا علیه و اصحابي دلی دا تفریقی دا تنظیمونه دا په اسلام کې نشتی ها کله کله دیسی او تنظیمی چې دغه یو خیری کاری هغه هیڅ خبره نه لکه دلته په سعودي عرب کې دی دیسی جمعیت شتي چې لکه دا پلانې جمعیت د دوی کار د دې کار سره دی دوی کار دې کار سره دوی کار یعنی هغوی خپل یو کاری خو د دې جمعیت په بنیاد باندې الولا والبراء قیده بنا ساتی چی سوک زمان سرائی دا صحیح مسلمان دے چی سوک دا دین بحری دے سرے دے صحیح مسلمان ندے الحمدللہ زمان گا آغا امام چی دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے او ڈالا زمان گا مدق ڈالا او چی سوک ہم دا فرقو تربتا او دا اختلافات تربتا بلنه کوي دغه طرف ته چغي وي موږ د خلکو خلاف یو بلکې موږ دا وایو چې راځي اختلافات ختمو اتحاد او اتفاق پیدا کړو الله سبحانه وتعالى دغه اتحاد او اتفاق پیدا کړي واذكروا نعمت الله علیکم او یاد کړئ نعمت د الله په تاسو باندې اذ کنتم اعداء كالتي ويتاسو دشمنان فألف بين قلوبكم نجول خيرا وستو بميز دزلونو ستاسو كي در الله سبحانه وتعالى نعمت جدي اسلام نمخ كي ومدغ صحابة كرام ومدغ عرب ومدغ قومنا بس سوونو كالونو دوی بمزكي بچريغا دشمنيان رواني صرف پا دی خبر باندی دی یو بلن کسان وجلی دی چی دی یو خاندان دا کس اوخ علت تلیل علت جرچا پا گٹا ویشتے پا دی که پس هونو کسان دی یو بلن ہو چلی دی سر جاہلیت زمانہ اللہ وی رایات کئی نعمت دا اللہ کرچ وی تاسو دشمنان فعلف بین قلوبکم اللہ جولخ راو استاسو پزلونو کی فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِي إِخْوَانَا نُشْوَيْتَ سُوْبَ نِعْمَتَ اللَّهِ رُنَا رُنَا دی بار خب مثال زمان دی مجلس تا ہوگا درور ولی دا دیو بل سلمی محمد پا دی زلونو کی دیو بل سلم دا اخلاص دیو بل سلم دا تلون دا اللہ سعطا در وستر و خالیس تا غنیمت او چی دا دین دیتی لریکو دا اسلام دیتی لریکو نزد تا پیجن و نتما پیجن بیاز ما استا بمنز کی سپاتی شو خدا که چطا دا وینی رشتا و بل سدیس مسلاو چی کلی والا یا قوم کدی ها آقا بچتا یو بلتا مخامخ کیو نور دا غین الوز ما استا یو بل سر سکارت خدا دین دی چی منگ طولی دا یو بل سر تللیو مخلابیم ده یو ملکی وی علاقی خلکیو خو منگ دی دین تللیو ده آغا چا سرا چا آغا عربی ده ده آغا چا سرا چا آغا انگریز ده ده آغا چا سرا چا آغا بنگالی ده آغا انڈین ده آغا آغا قوم والے چی مؤمن ده او سلمان ده دی اسلام زمنگ و ده آغا پا منز کی عربت پیدا کرده مدد اللہ سمگت نعمت وكن على شفا حفرة من النار ويا سبغال دك الدور أنقذكم منها نبتشكري داغينا
یعنی ستاسو چې کوم حالات په کوم وخت کې جاهلیت په دور کې الله سبحانه وتعالی وی ما د هغې نه بچ کړه، او که په هغه حال تاسو وی نو تاسو به اور ته ولیدلی وی ځکه چې تاسو ته کنده کنده ده او د هغې په غاړه او کنده کې دننه څه دي اور دی خو الله سبحانه وتعالی بچ کړه. یو ذکر رسول صلی الله علیه وسلم وی زما مثال داسې دی چې یو ځای کې اور لګېدلی دی او دا خلک راځي هغې ته وردانګي دی اور ته، او وایي زه دا خلک د بډو نه رانیسم چې عباد الله د الله بندګانو د اور دی، نو کوشش کوم چې دا خلک د اور نه بچ شي. نو دغه اور ته به الله وایي تاسو لیدلی وی که چېرته الله سبحانه تاسو نه یې بچ کړی او دا پیغمبر یې نه وی درلیږلی دا کتاب یې نه وی نازل کړی نو پاله در به روان وی. كذلك يبين الله لكم آياته درشان بياني لا تسوت أحكام خفل لعلكم تهتدون لديد بارة تسو هداية ومي خا اتفاق واتحاد مراغي الله وسيو بالقانون دي چې لازم دی چې هغه په ملک کې په علاقه کې او هغې ته ویل کېږي امر بالمعروف والنهي عن المنکر، د ښه کار امر کول او د بد کار نه من کول دا به لازم وي، ځکه چې کله دایي په کور کې نو کور آبادي، په ملک کې چې نو ملک آبادي، لازم به دا کوئ. ولتکم منکم امه او یدی استاسنا یو ډلا یدعون الی الخیر چې دعوت ورکی د نیکی طرف ته و یامرون بالمعروف او امر بکی په ښه کار سره و ینهون عن المنکر او من کی د بدینا وأولئك هم المفلحون أو دا كسان هم دي كامياب دي دي زكي وفايدة دا أمر بالمعروف والنهي عن المنكر سجي كان فوائد تعلق ساتي أغا تبينوما خو دي زكي دا وفايدة أغا دا الله ولتكم منكم يدي يوردل استاسونا چاغا بسكي خبر دعوت کار کوي. دا بعض خلک دا خبرې کوي اوس مثال کې په یو ملک کې انګریز مړ شو کافر وایي وګوره قیامت پورې به الله زموږ نه ده تپوس هم کوي، د دې کافر تپوس به د چا نه کوي زموږ نه به کوي. نو څومره کافران مري روزانه دنیا مري او د دې ټولو تپوس چې الله سبحانه وتعالی زموږ نه کوي دا خبره ډېره ګرانه شو. نو سړی چې ستا دې خبرې او د دې یو به تړون شتي او که تړون شتي که نه الله وایي ولتکم منکم امه په تاسو کې د یو ټولګۍ من د تبعید دپاره په تاسو کې د بعض خلک یي چې هغو د دعوت ته کار کوي او جاري دي ساتي. نو دې نه ثابته شو چې دعوت ته فرض کفایي دی فرض عین نه دی. فرض کفایي دی ته وایي چې څه مسلمانان یې وکړي نو د دې نورو مسلمانانو نه ګناه هغه اوچته شوه، الا دا که ټول پرېږدي نو بیا ټول ګناهګار دي. نو الحمدلله دعوت روان دی نن سبا په دنیا کې که نه دی روان دی په قسمه قسم طریقو سره او ښه په زور او شور سره روان دی، او روزانه الحمدلله خلک اسلام ته راننوځي، خلک حق دین قبلوي روزانه الحمدلله. نو اوس یو سړی دی د دنیا په یو ګوټ کې اوسیږي، غریب سړی دی، خپله مزدوري کوي، د هیڅ نه دی خبر، خو دغه پنځه وخته لمونځ اودس کوي او خپل دینداري کوي ټکخطا. دته ته وایې چې فلاني ملک کې چې کافر مړ شو ته یې مځي مه وایې زیاتی نه شو، دا خبرې مونږ ته اورېدلي که نه چې کافر مړ شو مونږ ځي مه وایو، او د عامې خبرې چلیږي. ښه که په هر چا لازم وي نو الله به دا ویلی وی چې په تاسو لازم دي چې د ښه کار امر به کوئ د بد نه به منه کوئ. خو نه دې ځکې وي ولتکم منکم منکم په تاسو کې دي یو ډله
چې هغوی به د دعوت او تبلیغ کار کوي. خو داسې دیسې خبره کول ها صحیح ده، موږ امت له ترغیب ورکوو چې ټول دې شروع کړي، ترغیب ورکوو. خو دیسې خو نشو کولی چې یو ځکه کافر مړ کېږي او موږ ټول د هغې د لاسه څه شو، موږ ګناهګار شو. الله به زموږ ټول نه تپوس کوي چې تاسو دعوت هلته کړی او که نه کړی. نه، مسلمانان لګیا دي دعوت کوي که نه. حجت څه دی؟ حجت قائم شوی نه، الله ما نه ولې تپوس کوي؟ دا یو فایده شو. باقي ځینې فواید دي څه تعلق ساتي، هغه روان دي، دا آیتونه دي ترجمه به وکړو. ولا تکونو کالذین تفرقوا، او مکیږئ تاسو په شان دا کسانو چې هغوی ډلې ډلې شول. تاسو ډلې الله وایي مه جوړوئ. واختلفوا، او اختلاف یې کړی و، من بعد ما جاءهم البینات، وروسته د دې نه چې رالل هغوی ته ښکاره دلیلونه. دا ډېر زیاتی دی چې ښکاره دلیل راشي او ته اختلافات پیدا کړي، ښکاره دلیل راشي او ته بیا هم ډلې جوړی. یو سړی راولګېدو د قرآن نه دلیل بیان کړو، د حدیث نه دلیل بیان کړو، واضح دلیل. د دې نه بعد هم اختلاف کول دا بیا ډېر زیاتی دی، او دلیل نه دی معلوم، اختلافات شوي دي. د صحیح دلیل نه معلوم، خو چې ټوس او ټنګېدلی دلیل ستا په مخ کې بیان شو چې الله دا وایي، د الله پیغمبر دا وایي، الله دا وایي، د الله پیغمبر دا وایي، او د هغې نه بعد بیا هم دا سړی نه مني او اختلافات پیدا کوي، دا خو بیا ډېر زیات ظلم دی. الله وایي مه کېږئ په شان د دغه کسانو. واولئک لهم عذاب عظیم، او دغه کسان د دوی دپاره لوی عذاب دی. یوم تبیض وجوه، په هغه ورځ چې سپین بشي بعض مخونه، وتسود وجوه، او تور بشي بعض مخونه. د دوی دپاره الله غټ عذاب دی. عذاب په کومه ورځ دی؟ په هغه ورځ دی چې بعض مخونه به سپین شي او بعض به تور شي. قیامت ناشنا حالات الله سبحانه وتعالى په قرآن کې نقل کړي. وجه دا ده چې الله ته پته چې قبر څه کېږي خبر دی، نو هغه بعض حالات هغه موږ ته بیان کړي، خصوصا په دې غرني سورتونو کې کوم چې مکی سورتونه دي، خصوصا په هغې کې رابه شي هلته تفصیل. نو یو حال د قیامت په ورځ هغه دا دی، یوم تبیض وجوه و تسود وجوه، هغه ورځ چې بعض مخونه به سپین شي او بعض به تور شي. فاما الذين اسودت وجوههم، بس هر چا کسان دي چې تور به شي مخونه د هغوی، د بعضو مخونه به تور شي، د بعضو به سپین شي. وجوه یومئذ ناظره، ربها ناظره، و وجوه یومئذ باسره، الله وایي بعض مخونه به پړقېږي تک سپین به الله ته به ګوري، او بعض مخونه به دیسي چې هغه به تک توري. او په سورت عبس کې الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې ده، وجوه یومئذ مسفره ضاحکة مستبشره، بعض مخونه به دیسي چې هغه به تک سپینې پړقېږي به خاندي به. و وجوه یومئذ علیها غبره، او بعض مخونه به هغې چې په هغې باندې به دوړه او خاوره پرته وي تک تور به. مخونه توروالی مطلب نه چې رنگ به توري، او سپینوالی نه چې سرمنې سپینه ده. دا د ایمان نور دی، او په مخ باندې تیرې د ګناهونو تیرې به وي، د کفر تیرې به وي، د شرک تیرې به وي. الله سبحانه وتعالی په هغه ورځ هم مخونه سپین کړي. نو دا کوم خلکو چې مخونه تور شوي دوی ته به الله څه وایي؟ اکفرتم بعد ایمانکم، آیا تاسو کفر کړی دی وروسته د ایمان ستاسو نه؟ فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون، نو وسکه عذاب په سبب د هغې چې تاسو کفر کوو. واما الذين ابيضت وجوههم، او هر چا کسان دي چې سپین شو مخونه د هغوی. ففي رحمه الله، نو دوی به په رحمت د الله کې. رحمت د الله څه مطلب دی؟ جنت کې به وي.
هم فيها خالدون دي بباغي كامي شيء تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق دا تير شو آياتنا دا الله دي الولوي منغا فتابع دي دا حق سرا وما الله يريد ظلما للعالمين او ندي الله چي غاري ظلم كول فمخلوقات باني ولله ما في السماوات وما في الارض او خاص دا الله دا پارا غصدي چي باسمانونو كي دي وغصا چي بزمك كي دي وإلى الله ترجع الأمور أو خاص الله تبواپس كيجي طول كارنا كنتم خير أمة ييتسو غر أمة يا ويتسو غر أمة أخرجت للناس چوسته شوی د بار د خلکو مخکی وی وسکوي امر بالمعروف والنهي عن المنكر کوي کنه اوس دا غي تفصيل بیان چې مده دي د لاسته صغره او خرجت للناس تأمرون بالمعروف امر بکوي پني کیسره وتنهون عن المنكر او من بكويد بدينا وتؤمنون بالله او ايمان بلريب اللا باندي ددري كار بكوي خلو دا امت غره خدا غروالي وجه اغدادة شو دي بأمر بالمعروف كي او نهي عن المنكر بكي نبي ادلتي وصو مسلية تبعينو پدی مسلمان علماء اتفاق دے دا لکتو بار توزو بار خبر اطلع بر رشا تکلم بر خارج پدی بانی دا امت اتفاق دے چی امر بالمعروف و نهی عن المنکر دا واجب کار دے خکر بکانا منہ او هر مسلمان لپاره چې کوي خپل وس مطابق هر سړی نه به تپوس هغه د وس مطابق کوي د دې عوامو دا سوچ دی چې د ښه کار امر او د بد کار نه منع کوو دا صرف د چا کار دی دا د مولیانو کار دی نه د هر چا کار دی وایي زما څنګه کار دی ستا داسې کار دی کور کې دننه خو یې کولی شي که نه خپلې ښځې ته بچو ته مور پلار ته دغه درجه کې پتا لازم دی په لاره کوڅه باندې تیریږي څوک دې ولید غلط کار کوي نشه کوي بل څه کوي بس کوي نصیحت کولی شي کنه چې وروره دا کار ناروا دی مه کوه په دېره کې اوسیږي انډیوالانو کې څوک غلط کار کوي د شریعت خلاف ورزي کوي هغه ته خو نصیحت کولی شي کنه داسې پتا لازم دی هر سړي باندې ده دا خبره چې دنو هغه لازم ده چې دې خوشا کې اوس مطابق خلقو تا دا خکر امر کی او دا بد کرنا منع کی لوس مطابق لیکن چی رسول سم حدیث کی دری درجی خولی دی اول سا انکار پا لاس او پا زور خدا وس خود باچا رسی دا خلیفہ او دا قاضی دا دا غور رسی او یا پا کول کی چی مچه لاغر رسی دا پلار پا بچو بانی او دیسی پا نور اخپل اخپلوانو سر کدگا نیشی کولی رسول سلم وی سوکا پا جبا وینا اوک دا وست خودی رسی که که دام نیشی کولی پا زلکی دا کار بدو گرنن رازه و تا پریده رسول سموی که دام نیشی کولی دا دین آخوا به ایمان نیشتی دا دین آخوا دا شرشم و دا دانی هم را ایمان نیشتی چی پا زلکی میو سای گناه تا گناه نوی او دا گناه دا زیشی پری خواده دیخو بیا اواش بکی نیشتی سور تا ما سر نیشتی خانو پا جبا ہوایا وی جبا زمان کار نکی نیشی میویلے خان نیشی میویلے دا گناہ پا زلکی بدو گنا دا دی گناہ گارانو نزان جودا کا زانتی خپا کا وی دغم نیشم کولے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اخوا دا شرشم دانی امر ایمانو میا نیشتی
نیک بدی کی سپات چھو نہ دب ہر کس لا پکار چھ دخکر امر کی دبت کر نہ منک قبل دے دا مسئلہ یاد ساتئی چھ دا امر بالمعروف و نہی عن المنکر دا صرف زمون پدی امت نہ دے لازم پ مخکینو امتونو بانی مو لعن الذين كفروا من بني اسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم فبني اسرائيل اوكي چې کوم کسان کفر کړي په او باندې لعنت ویل شوی دی چا ویل دی داود علیہ السلام عيسى عليه السلام ولي كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه بد کرنه به منه کوله دا مرض او باغی کې الله سبحانه وتعالى دې د لاسه تباه کړي نو موږ ټول له پکار دي چې دا صفت په ځان کې راولو خکر امر کوه او د بد کار نه سکوه منه کوه رسول سم یو مثال ورکړی دی چې بعض کسان کشتۍ کې نسي کته بعد نسي بره د دې کتو څه ضرورت شو اوبو بره وختو موږ له اوبه راکړې او له اوبه ورکړې بیا رالو بیا به سوچ وکړو چې راشه موږ به لاندې دلته سوری وکړو دا اوبه به موږ ته میلاوېږي څه ضرورت دی چې په مخه خبره خیږي له هغوی نه اوبه اخلو او دا خبره هم څه دي لاندې سجل وکړو لاندې سوری وکړو چې سوری وکړو صرف د لاندېني تباه شو ابره ورسره مړه شو دا مثال دی د دې لپاره بیان شوی دی چې کله تاسو نصیحتونه پرېښودو خیر خواهي م پرېښوده مسلمان ته نه وایي چې وروره دا کار دې غلط دی مسلمان ته نه وایي چې ښه کار کوه نو دا کوم چې پکې نیکان دي دا به هم تباه شي د دغه بدو خلکو سره عذاب چې راشي بیا په ټولو راځي عذاب چې راشي په ټولو راځي ځکه د رسول سم نه رسول سم بیبي ته پوښ وکړه یا رسول الله موږ به تباه کیږو وفينا الصالحون او نیکان خلک به یعنی نیکان به یو موږ به مړه کیږو او تباه کیږو به عذاب به راځي رسول سم ورته نعم اذا كثر الخبث يا الفسق يا الفجور او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم كرجي خباثت ديرشي فسق وفجور ديرشي يا برازي عذاب برازي او سوق بكي مري اغني كان بكي مري او يو حديث كي دارازي رسول صلى الله عليه وسلم ويجي كتاسو دا عمل بريخ او امر بالمعروف ونهي عن المنكر الله بس تاسو په زړونو باندې مهر ووهي او الله به تاسو لعنت ووهي لکه څنګه چې به چا ویلې لکه څنګه چې هغه کسانو چې بني اسرائیلو کې پرېښوده او دا کار نو هر څه پکه چې مطابق کوي او دا ګورې صدقه ده دا صدقه ده ښه خبره کول او د غلط کار نه سړی منع کول حدیث کې درځي موږ مخکې بیان کړی چې هر انسان چې سحر راپاسي نو په هر جوړ باندې صدقه صدقه ده بیا رسول صلی الله علیه وسلم چې فکل تسبیح صدقه سبحان الله ویل صدقه ده الحمد لله ویل صدقه ده لا اله الا الله ویل صدقه ده الله اکبر ویل صدقه ده و امر بالمعروف صدقه و نهی عن المنکر صدقه ته چې یو مسلمان ته چې دا کار مکه غلط ته دسته صدقه شو ته چې یو مسلمان ته چې دا کار وکه دسته شو دا صدقه شو بلکې الله د مؤمنانو دا صفت ذکر کړی دی التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر نو په دې کې به یو څو مسلې درته بیانوم چې دا خو واضح شو چې موږ له پکار دی چې الله سبحانه وتعالى د دین بیان کړو د ښه کار امر وکړو د بد نه څه وکړو منه وکړو یو خودی سی چې سړی په کور کې یا په لارې تیریږي یو سړی ولیدو بیان ورته کو خبره ورته مس بیان کړی صحیح ده علم په رڼا کې یو دې سی چې د دعوت او د تبلیغ دا کار همیشه راټینګي او دای کار شي او کوشش کوي چې زه به روزانه څه څه کسانو ته رسم او غوته به دین بیانومه دا ښکلی خبره دا څه ده خکولی خبره خدا غیر پر سو شروط دی یو سو شروط لازم دی اولنه شرط چی سوک تبلیغ که یو دعوت که چی دی با پو هی پا قرآن و حدیث بانی یا کم سے کم پا دغه مسئله کم چی دی بیانه
او د دې غټ کمې د نن سبا د نن سبا چې کومونه ده تبلیغ کوي هغه مروجه تبلیغ زما مقصد ده نو دې اکثر دیرونو کې چې وګوري نو علم د دوی سره هغه نشته او عالم ورته هیڅ نه ښکاري بلکې وی عالم راولی چې یو کال له به زموږ سره لاړ شي عامي چې څومره وخت به لګوي څلور میاشتې عالم به څو وخت لګوي کال به لګوي په دې کې کار ډېر دی که نه نو عالم چې کال ولګوي نو وایي د ده نه تکبر ووتو بل اصل مقصد دی چې اصل دی خو ظاهر کې ولوي تکبر ته ووتو یو خو دا بې ادبي عالم ته ته متکبر وې او بیا کال له بوزي او د عوامو سره کینوي علاج ولا کوي تکبر ته ختمې تکبر ته ونه وځي اچرای شي هغه دسي غلی غلی نو دوی تکبر ته تکبر نو هغه سی چې یاد کړي وهغې ته به د کال کې هېر کړو خالي راغی غریب غلی ناست وایي دا عجزه یو کال یې ولګوه چې دغه دې راغی اوس څومره مزیدار او څومره مزیدار هغه هر څه هېر شوي دي نو هغه به څه ووایي غلی به نه ناست علما پکې شتي او پلانې د الله په لار کې دومره وخت ولګوه پلانې دومره ولګوه ابل ورځ یو کس زما په باره کې دا خبره ما په خپله وکته زما په باره کې دا خبره کوله وي دې صحیح ده د دورې شروع کړې تفسیر ده د درس کوي خو زما ورته دا نصیحت دی چې د الله په لار کې وخت ولګوه ما به دې ملګرو ته ما خبره بیان کړې ټولو خندل نو د دې جومات کې ناسته او د روجې په خوله او قرآن بیانوه او واضحه کوی او حدیثونه او د دین مسلې خو دا د الله په لار کې وخت نه دی د الله په لار کې وخت دغه دی چې د دغه خاص خلکو سره به وځې دا د الله په لار کې وخت سعودي عرب مفتي صاحب خبره چې ته کوله وي ډېر تکړه دی خو ارمان چې د الله په دین کې وخت لګولی دی مفتي دی ګیره سپینه شوې ده ملای ټیټه شوې ده په دې دین کې او په دې علم کې د ټولې دنیا مفتي دی د عرفات پر خطبه غور کوي او د دومره خبرو باوجود وي ارمان چې څه چلې کړی وي وخت یې لګولی وی نو ډېره مزه به یې کړی وی ځکه خو هغه نه پرېږدي که نه عالم یو کال به ولې لګوي چې پوره پوه کړي چې د خپلې خبرې نه کوي د دې دپاره ځکه چې عالم خو راپاشه ته خو ډېرې مسلې یادي دي چې نه بل څه شروع کړي نو یو کال کې روزانه دی پاسي د قدوه خبرې کې روزانه پاسي قدوه خبرې کې نو دې څه شو په دې باندې عادت شو اوس دې د مرګه پورې نور څه نه وایي هم دقه به وایي خبر مې دې پورې کوله نو مفتي صاحب یاده ووي چې دا ارمان وخت لګولی وی څومره خوند به یې کړی شیخ رحمتي الله سبحانه وتعالی له جون کې برکت واچي غټ محدث او یو پوه انسان دی هغه د بخاري درس کو صحیح بخاري ته ناست او چې کم عالم صحیح بخاري شرحه کوله پوه شي چې دا غټ عالم دی ځکه چې دا ګران کتاب دی دې شرحه کوله نو دوی دغه پسې راغلي وسه کار یې ورسره نو دې درس کې ناست پس او شو ځکه چې زه کار یم هلته خو کې نه لازم بیا درس نه بعد وی چې د مدرسې د هلکانو سره هم ناست شو چې ډېر تکړه سړی دی سم دریاب دی د علم خو ارمان چې د الله لپاره یې وخت ورکړی څومره خوند به یې کړی نو اوس یو سړی ګیره سپینه شي په علم کې او په خو کې او د الله لپاره وخت نه شو نو وخت اخیستل ته د الله لپاره نو زمونږ د دغه سره علم نشتی په خپل دا خبره په خپل منی نو چې تو ته چې علم نشتی نو بیا څه کوي وي دام پړو مدرسه د جی د سم مدرسه ده دام پړو ښه
دا هو ولا خبره دې زه ډيري دي چې هغه ځان نه کوي خو دا بس بنیادی مسائل کم علمي علم ډیر ول پکار دي نو په خپل دوی دې خبره اقرار کوي چې علم موږ سره نشتی به وینم پړو مدرسه ده موږ هم نه وایو په دنیا کې داسې مدرسه ته سولیدلې ده چې هغه د پوهه خلکو ده مدرسه یې د چا دپاره د امپړو دپاره زموږ په دې جومات کې موږ خو دلته هم لګیا یو امپړو ته ښایو که نه موږ خو دلته هغه خلکو ته لګیا یو چې نه دي پوه هغه پوهه کوو نو دلته ولې نه راځي دې مدرسې ته دلته ولې علم نه زده کوي نه چې تاسو ردونه کوئ تاسو دا دومره سره پاسه میاشو چې زه دا درسونه کوم په چا موږ رد کړی دی د چا غیبت موږ کړی موږ خو هغه څه بیان کړي چې په دې کتاب کې دن نه دي همدغه رب بیان کړي اوس کله به خبرو ستاسو اعتراض وي نو د هغې سره به موږ څه نشو کولی او به ستاسو خپله مسله بنیادی مسله دعوت تبلیغ کې څه ده علم دویم طریقه د تبلیغ طریقه د دعوت دا به زده کړي حکمت او طریقه چې دې سره ستا د دعوت سباله نقصان ډېر کړي دا بعض ملګري یې دي سي یو دوه درې مسلې زده کړي جو بس بیا چې ورشي یو هغه دقه بیانوي او هر یو ته بیانوي نو خیر پکې دومره رانه شي څومره چې څه راولي شر راولي فساد راولي طریقه ولا نه ورشي ما تاسو ته خبره بیان کړې وه کنه یو ملګری چې د سپینګیري سره وران شوی و په تعویز په مسله باندې نو هغه سپینګیري ورته ویلي چې دا خو هلته مولیان کوي د تعویزونه نو ده ورته په جواب کې ویلي چې دغه مولیان چې وتړی و او ټول وویلې وې زر لما شي چلې چې ته اوس د دا خبره کړې ما غلطه کړې داسې خبره شو ته څنګه علما تړی ولې څنګه په څه دلیل ولې څه طریقه ده دا خبرې کولو چلې سه ها بابا جی خبره دي شي دا چې دغه علماو دا خبره کړې ده صحیح ده کړې به خو د هغې نه غوره خبره هغه داره ته پکې لږ سوچ وکړه دا تعویز دي سي دا دي سي دا دي په طریقه پوه شو او دا خبره دي صحیح ده خو چې ته ډایرک سړي ته وایې چې ستا علم دي سي مړ کړم او دي سي وتړم او دي سي ورم داسې خبره شو او د هغې نه لو د حکمت نه لو ستاسې کارې ته علم تړي ووجنې داسې قیصه ده د خپله مسله په طریقه به څه کړه په طریقه بیان کړه نو حکمت رسول صلی الله علیه وسلم سره وګوري ناشنا حکمت رسول صلی الله علیه وسلم په دعوت کې او ناشنا طریقه د دعوت کې او الی سبیل ربک بالحکمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي هي احسن دا دعوت ته پر اهم خبره دریم خبره په دعوت کې به نصاب هغه قران او حدیث په تبلیغ او دعوت کې به نصاب صحیح قران او حدیث به قرآن او حدیث به بیانې د خپلې خېټې نه به خبرې نه کوي منګړت واقعات به نه بیانې کیسې به نه بیانې چې هغې د لاسه ته عوام ښه خراب وي نن اوس وي واقعات صحیح ده چې دروغ دي خو د خلکو د پکې اصلاح ده که نه مطلب دا شو چې دومره قرآن او حدیث کې کمی راغی چې تا ته نور هیڅ میلاو نه شو نو د دروغو قیصه دې وکړه ته مجبوره شوې دروغو ته داشه قرآن او حدیث کولو که په دې کې ناشنا ناشنا فواید او خبرې پرتې دي هغه بیان که کنه قیصې په کې نشتې که ډېر شوق دي د قیصو سره شتې قیصې په کې نو نصاب به ستا صحیح قال الله وقال الرسول تعلیم به د څه ورکړه کېږي قال الله وقال الرسول هسې زه تاسو ته دا وایم که یو سړی په تبلیغ کې ګرځي په دعوت کې د عام کم ملګری چې ګرځي او د ځان سره هسې مثال ورکو بې د ځان سره یو تفسیر راغستی د اردو یا د پښتو او چې کوم ځای ته ورشي موږ دلته بیان کو وایو که بیان لس منټه بیان دی په هغې کې د سورت اخلاص ترجمه وکړه او د الله توحید به کې بیان کو چې دا مطلب دی څومره خوند به کې د دعوت
د ځان سره ریاض الصالحین کتاب پیدا کړی دی، د رسول سم حدیثونه پکې دي، هغې سره پښتو ترجمه یا اردو ورننوځي، راځي تعلیم به وکړو. تعلیم د څه کوو؟ یو حدیث به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو حدیث ووي، ترجمه وکړه، بیا په دې سره خلک پوه کړو چې دې مطلب دا دی، او بیا ته لاړو. دا اوس به چلی نه چي چلی، خو چې څوک یو مني که نه، خو نه عالم به خبرې نه کوي. زه وزي ته ورغلی وم، زموږ د ملګري ټول جمع شوه، تبلیغیان ملګري، او دا خبره سر ته چې ګوره زه ټول غټ تبلیغی یم، خو نه مني. هغوی دا ارمان چې وي د وخت لګولی، نو دا مروجه چې وایم تبلیغیان، نو دا مروجه چې ریون سره تعلق ساتي. اوس دا ډېر شعرونه زه یو کس پسې ورم، څه کار مې ورسره چې زه ورغلم، بس ټول خلک ناست وو، زه کېناستم، بس هغه امیرانو صاحبانو ماته داسې سم بدبګي راته وکتو، او که په سترګو کې ګولۍ چلېدی نه په دغې ځینه به یو څو ډزې په ما کړې نه لګېده راسره. بلکل پته چې ما خو نور څه نه دي کړي، خو دغه مې کړي قرآن او حدیث بیا، نور خو زما چا سره پوله پټې نه دی شریک، او نه الحمدلله د چا سره جنګ جګړې دي چې کومه دغه چې دینی مسله کې کنه څوک خپه یا به جدا مسله. اوس کېناستو، یو پاسې به بیان وکړو، بل پاسې به بیان وکړو، درېیم پاسې به بیان، څلورم پاسې به دا بیانونه کېږي، او ټوله موضوع یوه ده چې ځمکې اوسمانونه چا پیدا کړي؟ الله پیدا کړي، غرونه الله پیدا کړي، دغه خبره اوځي. نو بیا د حیا نه لکه هغه نورو ورته مې اشاره وکړه، کوم چیز وګه مشهر وځ لکه دی. نو بیا ما ته ووي ولی صاحب ووي، ته او دې ګړۍ ته داسې وکتو، تاسو مې څو خبرې وکړي، علما یې زموږ مشران یې، او موږ خو وایو چې د علماو دا خبرې منلې، او د دوی دا خبرې مو اورېدې، ډېرې خوږې خبرې دي ستاسو، ته مې څو خبرې وکړم. صحیح خبرې ما شروع کړې، نو موضوع ما دا شروع کړه، علم ته ضرورت، علم پکار دی چې موږ ته دا دین رڼا شي، دنیا زموږ رڼا شي. هغه پنځه شپږ منټه خبرې ما نه وې کړې، نه هغو ته پته ولګي چې دی چې اوس دا کمې خبرې کوي، دا خو د دغه خلاف چې دا کمې چې موږ وکړې، نو بس هغه هغه امیر صاحب پکې کړې. تو ډېرې خوږې خبرې، خو زموږ څه کار دی؟ انشاءالله بیا به بل پیر له دا خبرې ته پوره کړي، او دا کې زما خبره هغې په منځ کې په ما باندې کټ کړه، او دا کوم چې زما نه مخکې بیانونه وکړو، زه ته د کعبې په رب قسم خورم که ماته مخامخ کړی وی الف ټکی هم صحیح نه شي ویلی، او زما هغه بیان یې کټ کړو، هغې بند کړو په ما باندې چې دی دا بیان کوي. دا خو ذهن د خلکو کوله وایي چې علم ته ضرورت دی، او موږ خو ټول خلکو دې ذهن باندې جال راچولی دی چې بس هر څه هغه په دې شپږو نمبرو په دې څو خبرو کې دي. ډېرې خوږې خبرې خو وي، دا ټایم زموږ لږ تنګ دی، ځو ولیکئ ولیکئ، را دې ولیکئ، څوک څوک به ځي وایي، څوک څوک به ځي. یو پکې پاسېد وي، وایي یو کال که یو کال نه زیات، وایي یو کال بیرون ملک وي، بهر ملک ته به ځم او یو کال به لګوم. ما پېژندو غریب دلته د دیاړي صحیح نه ملاوېږي، او دې یو کال لګوي بهر. د کیسو کې خلک راټینګ کړي ټول، یو کال اندرون او یو کال بیرون، او شپږ میاشتې بیرون او دا اندرون، څه شي اندرون او د څه شي بیرون. الله نه یره پکار ده، د دین څه توغه ده، د تبلیغ څه توغه ده. په دې خبره کېدی شي دا بعض ملګري لږ پیکه شي، خو والله دې خوشحاله کړي. نو څه وکړو؟ په دغه خو څوک نه شي خوشحاله ولی چې حق پټ کړو، خلک به خوشحاله کړو. آخري مسله چې کوم حدیث کې بیانوو هغه ده، څلورمه مسله پکې بله شوه، چې صرف دا نه چې ته به د ښه کار امر کې، بلکې د بد کار نه به ورسره منع کې. او زموږ دغه ملګري نن سبا چې کوم مروجه تبلیغ دی، دا رونه وایي چې ته به چا ته دا نه وایي چې ستا دا کس دی دا غلط دی، ته به صرف ښه کار ښې بس. نو ته وایه جی دې بد کسره به صحیح وایي، دا به په خپله ختم شي. کمره کې تیاره ده، تا بټن ولګوله، رڼا راغله که نه؟ تیاره څه شوه؟ ته رڼا ولګوه، تیاره به خپله ختمېږي. دا قانون په دې کوم ځینې زده کړی
بلکې د هغه وخت پورې ته یو سړی نشي پوه کولی چې سو پورې هغه ته د هغه بد کار نه ښوولی. ته اوس یو سړي ته دا وې چې رښتیا وایا، لازم به منه کې د څه نه دروغ نه، د هغوی نه ته به داسې نه وایې چې دروغ مه وایه، ته به صرف څه وایې رښتیا وایه. که داسې نه وایې چې دروغ مه وایه یو به خفه شي، داسې به نه وایې چې ټي وګوره، داسې به نه وایې چې نشې مه کوه، نه مه کوه ټکی مه وایه. وایي اوس پرېږده خبره، یو مطلب ستا واقع به نه کړی، زه یو کس پسې ورلم دیرې ته، او پکې یو غټ او پکې غټ سړی دی، زما ورسره څه کار چې ور موټه کوو دیرې ته کس راووتو ستو ما پلانې وشتي کوم ځای کې دغه مجلس کې ناستې ده. یو ما سر ورښکاره کړو، مخکېنۍ خبره چې څلور کاله کېږي که له دغې نه زیات نه کېږي چې ما سر ورښکاره کړو، نو هغه په دې منځ کې چې کوم دا حال دی دې کې هغه ناست دی او ټي وي لګېدلی دی، پکې فلم دی او د کانو ته ټول ناست او دی سره هم ناست او تشپې پکې ژاړي چې ګوري زما سره کار و ماته اجلیس وکړه راځه وي دی خو ما دا تاسې دغه شروع کړی وي څه کوي دی لکانو شی لګولی لکه لکانو لګولی بس وس لګولی موږ څه ووایو پکې او دی سره تشپې مړی. نو داسې قسمه خلکو نه به څوک خفه شي؟ خلک وي که نه وي وګوره ستاسو اخلاق او د هغوی اخلاق زمان خو به لازم خفه کېږي، ځکه زه دې ځای ته ورشم نو لازم به یم چې دا پیلم سکه بند کړه. نو زمان به کسان خفه کېږي خو چې تشپی روالي او تا سره کینی او هغه درسره هم ګوري نه دنه به څوک خفه شي؟ اكيد خبره چې خلک به دا غسی پد کې. نو په دعوت کې دا خبره لازم ده، امر بالمعروف او بل شي نهي عن المنكر. ولو امن اهل الكتاب او كشرت ايمان را وړي وي كتاب ولو لكان خير لهم نخام خاد بغور ودا غيد پارا منهم المؤمنون بعض دوين مؤمنان دي وأكثرهم الفاسقون أو زياد ديننا فرمان دي. فسورة العمران كي نور دي سي أغاية دي رحكام دي كي تدينو دا غطرب تيشارة شوي دا غزو حد كي تي كم شي قسم لو شيء مسلمانان ته دا غي وجه سوا اغه الله سبحانه وتعالى بیان کړی دغه تفصیلا او الله سبحانه وتعالى بکی دا خبره بیان کړی چې سود ناروا دی. په یو سل دیرش نمبر آیت کې او د سود مثلا چې مخ کې تیر شوی دی نو بیا بیانولو ته ضرورت نشته او دا غي نه بعد هم بیا الله سبحانه وتعالى دغه مسله بیان کړی دا چې ولي په مسلمانانو باندې د وحد په غزا کې سخت رااله دا غي وجه ومو ان شاء الله د سورۃ النساء شروع کو باذن الله. سورۃ النساء کې ډیر زیات احکام دي او دا به زموږ ډیر وخت لري او تفصیلي احکام دي په دې کې. سورۃ النساء دا دریم سورۃ ده په قران کې. قرآن چې کوم ترتیب دی اولنی څه دی؟ البقره، آل عمران، اوس اوس دي چې بالکل چې یو فائدې ته اوسه ذکر کوم چې د روجې په خوله باندې دین زده کول هغې ته کېناسته دې شک نشي چې الله سبحانه وتعالی په دې باندې زیات اجر ورکوي. خو دا زور په انسان کې اله پیدا کیږي چې کله انسان هغه خپل هدف ته سوچ وکړي. موږ ټول دا غواړو چې د قیامت په ورځ موږ ته د حوض کوثر نه اوبه نصیب شي او په هغه ورځ چې خلک به تږي کیږي چې الله موږ له اوبه راکړي. غواړو که نه غواړو نو صادر په ځان باندې راواچوه، کمبل راواچوه، د شه ماښام بنګ ته نږدې به راپاسې که نه اوبه به ته هم میلاو شي نه میلاویږي.
او سوک چې وی منزل ته زر رسیده غواړي او مقصد ته نو هغه د شپې نه سفر شروع کوي. کله نه سفر شروع کوي؟ د شپې نه. او رسول الله صلی الله علیه وسلم دې خبرې ته اشاره کړې دی او حدیث کې چې الا ان سلعة الله غالیه، د الله سره چې کومه سودا ده هغه ډیره ګرانه ده، وجه دا ده چې هغه سودا جنت دی. او څوک چې وي د دشمن نه یریږي ادلج، یره یې ورسره چې دشمنان حمله ونه کړي او فکر یې ورسره ادلج، نو دې وختي وختي د شپې له منډه وتئ په سفر باندې. وما ادلج بلغ المنزل، او څوک چې دومره وختي وځي نو چېرته ورسي؟ زر خپل منزل ته ورسي. خو که ته سهار 9 بجې او 8 بجې راپاسې او په سفر باندې روان شي، منزل ته به ته کله رسي؟ دومره وخت چیرې ضایع کولې؟ نو که تاسو دې خپل منزل او مقصد ته رسېده غواړي او هغه د الله رضا او دا میاشت ښایسته کول د الله په عبادتونو سره، نو د هغې لپاره به لازم دي چې څه نه تکلیف هغه به تېروي. څه نه څه تکلیف به تېرو، دا ډېر تکلیف نه دی. څه نه څه موږ سره په دې درسونو کې بعض داسې سپین ګیري ملګري ناسي او مشران ناسي، هغو ته زه وګورم، زه ورته په دغه کې شم او وپسخېږم ورته چې الله سبحانه وتعالی داسې عمر او داسې بوډاوالی ما ته هم نصیب کړي چې بایکې زه د الله بندګي په دې طریقه سره کولی شم چې ماسپښین زه کینم او ماښام پورې زه درسه اورم. داسې بوډاوالی او داسې عمر الله ډېرو لږو خلکو له ورکوي وکړه چې په ګیره کې دې سپینې او تاسې درس ته د مازیګر د ماسپښین نه هغه ماښامه پورې ډېر زور غواړي، ډېر طاقت غواړي. نو بیا چې دغه ځوانانو ته وګورم چې هغه سټونه اړی راړی او دا کار ورته ګران ښکاري، نو زه یم چې دوی ته دوی ویل نه دي په کار چې موږ ځوانان یو د دې مشرانو په مخ کې. څه مخیال دی؟ صحیح ده که غلطه ده؟ د دوی په دې قسم مشرانو په مخ کې به د خپلې ځوانۍ تذکیرې نه کوئ، ګورې و به خاندي د پورې. او زه یم چې د دې مشرانو هغه ځواني به ګورئ څنګه ځواني وه. هغه ځواني کې خو که دوی ته دې مسلسل ویلی چې سویرش ګنټې کینو او د روژې په خوله هم در سره کېناستو. او یو زمونږ د ځواني ده په درې څلورو ګنټو کې زموږ طبیعت داسې شوی چې او دا راته ووایو چې د درس نه وځو نو ځان راته سم بیا داسې امام بخاري په شان لکه یا شیخ الاسلام ابن تیمیه په شان قرباني مونږ ورکړې ده یا د امام احمد بن حنبل رحمه الله په شان قربانیانې مونږ ورکړي، لکه ځان بیا داسې معمولي هم نه ګڼو. غټ کار هم کړی، غټه توره هم والې ده. په پوس قالم باندې ایسي ته مخامخ یو څو ګنټې ناستو د الله خبرې مو اورېدلې یادو، نو په ځان کې جذبه پیدا کړي، په ځان کې هغه شوق خپل ډېر همت عزیمت ارادې هغه اوچتې لرئ. دا څه دي؟ د دې نه به غټې غټې خبرې راځي په دې دین کې. نو موږ څه کوو؟ صبر به کوو. زه به ستاسو چې دغه ارادې او هغه عزم کوشش به کوم چې وخت په وخت تاسو ته رایادومه چې ستاسو له شوق او جذبه ډېرومه او تاسو به زما هغه هېڅ به کوو که نه، نو تاسو به زما هغه څنګه ډېروئ؟ ویخ به کېنئ. نو بعض هغه دي چې په خپله هم دغه حل او موږ هم ځان سره وایي چې دی هم ختم شو، دی هم چېرته اوده شو، الله دې اوده کې خوب نور ځکه دی اوده شو موږ به اوده شو. په چا باندې زور زبردستي نشتی، دا د الله دین دی. اورې واوره، نه اورې مه اوره، نه پکې زموږ پیدا شتي او نه نقصان شتي ستا په اورېدو او نه اورېدو کې. موږ ته چې پیدا میلاویږي هغه میلاویږي او الله ته د نیتونو د ارادو پته ده چې یو سړی په دې نیت لګیا دی چې خلک په قرآن باندې پوه شي، خلک په حدیث پوه شي، نو دله به انشاءالله الله هغه فایده ورکوي. خو دا څوک چې اوري یا نه اوري د خپله مسله ده، خپله فایده ده او خپل څه خپل نقصان دی. او خصوصا سورة النساء په دې کې ډېر زیات مسایل او دې ته چې ویښ نه ناست کړه په دې چې تم نشي پوهېدی دا زه لیکل در کوم. او بیا له دې په اوله کې مسلې راځي د میراث، او د میراث دا مسلې به زه انشاءالله د الله په توفیق سره زما ورته اراده ده چې یوه یوه به بیانوم ښه تفصیل سره. او دې ته چې ته سر اړې راړې
نو په دې به پوه نشي د میراث په دې مسله باندې. سورة البقرة سورة آل عمران سورة النساء سورة البقرة کی خبر د چا سر روانه و يهوديانو سره په سورة آل عمران کی نصارا سره سورة النساء کی د دې امت تربیت کی دلته زوی تربیت روان دي د مسلمانانو تربیت او د جاهلیت چې څومره رواجونه دي الله په هغې باندې رد کړی دی په دې صورت کې هغه احکام چې د کور سره تعلق ساتي هغه احکام چې د زنانو سره تعلق ساتي هغه احکام چې د باچا او د رعیت سره تعلق ساتي د کمزورو خلکو حقوق پکې بیان شوي ډیر ناشنا صورت دی او ډیر سخت مزه کې خون کوي چې سړی ورته کینې ځان به پوه کوي په هره مسله باندې. الله دې موږ له توفیق راکړي چې داسې تفسیر او داسې خبره بیان کړو لکه څنګه چې الله غواړي. سورة النساء مدني صورت دی په دې کې یو سل شپږ اویا آیتونه دي څلېرش رکوګانې دي د ښځو له الله غټه ورځ ورکړې ده غټ قسمت یې دی د دوی په نوم باندې الله سورت نازل کړی دی خو داسې سورت هم لیدلی سورة الرجال سړو په نوم شتي نشتي او د ښځو شتي نو دا خو د ښځو خوش قسمتي ده او دلیل دی چې شریعت د ښځو خاص اهتمام کړی رد دی په هغه ظالمانو باندې چې هغوی کوشش کوي د اسلام د بدنامولو نو وایي چې د اسلام ښځو له حقوق نه دي ورکړي وایي راشه کولاوي کوته دا قرآن وایي وګوره ها زمونږ په دې آسماني کتاب کې پوره سورت په دې نوم باندې دی سورة النساء او د سړو په نوم پکې نشته ولې الله سورة النساء او سورة په دې نوم نازل کو نو وجه دغې ده چې د دې زنانه سره په دې نورو دینونو کې او په دې نورو مذهبونو کې ډېر ظلمونه شوي دي نو الله سبحانه وتعالی پوره سورة د هغې په نوم نازل کو چې د دې مخلوق سره ظلم مه کوئ په دې ورسېدی که سورة النساء کې څوک تپوس کوي چې ولې الله ده سورت په دین هم نازل کړی نو جواب یې دغه دی په دې سورت کې د مهر مسله د واده مسله د طلاق مسله د میراث مسله ښځه خاوند چې وران شي د هغې مسله کمې ښځې حلال دي کمې حرام دي د هغوی مسله نو په دې سورت کې به زموږ نه کافي وخت لګي خو هغه به فایده منی وجه دا ده چې دا ټول بنیادي مسایل دي او موږ ټولو ته مخې ته دي او وخت په وخت د هغې ضرورت راځي هر مسلمان دې قسم مسایلو ته ضرورت لري. الله دې به موږ پوه کړي. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم اي خلقوا ويرقي دخبل ربنا سورة شرعات بس ما عندي وكلو ويرقي دخبل ربنا بدي كيو حكمت تي الله سي خبرنا كي يقول جوية كلا بس نا د دې لپاره د تقوا مسله په اوله کې راوړه تا ته وی اے انسان اے مسلمان د رواني مسلې ګوره د هغه وخت پورې نشي منلی چې څوک ورته پکې تقوا نه وي ځکه چې رواني مسلې د میراث دي رواني مسلې د نکاح د طلاق دي د ښځو حقوق دي د غریبانانو حقوق دي یتیمانانو حقوق دي الله د هغه وخت پورې نشي ورکولی چې څوک ورته زمانه یېرېدلی نه وي اوس یو سړی دی تو ته وایي چې ستا د خور په میراث کې دومره حصه یا د لور یا د مور د دا وخت پورې دا حصه نه ورکوي چې څوک په ده کې تقوا نه لري. یو سړی دی د ښځې سره ظلمونه زیاتي کې تا ورته نصیحت وکړو چې د ښځې سره ظلم او زیاتۍ مه کوه د دا وخت پورې د ظلم او زیاتۍ نشي بندولی چې څوک پورې دې د الله نه یېرېدلی نو ځکه الله دلته دا خبره وکړه.
الذي هذا ربدي خلقكم من نفس واحدة چې پیدا کړی تاسو د یو تن وخلق منها زوجها او پیدا کړی د بیا د دغه نفس نه ښځه دغه څوک مراد دی یو نفس آدم علیه السلام دی آدم علیه السلام نه بیا څه پیدا کړی حوا بی بی مسلې مخکې تیرې شوې خو دا مسله بیان کړې وه چې دا حوا جنت تر داخلېدو نه بعد دی شي لکه مخکې مخکې او چې جواب راوي خو مضبوط چیزې دي شوې ما یو اکثر پکې صحیح جواب ولا بیا غلط کی مخکې پیدا شوې ده صحیح خبر دی چې مخکې پیدا شوې حوا د آدم علیه السلام نه پیدا شو ښه هسې که څوک ته پوه شي چې آدم علیه السلام جدا د خاورو نه پیدا کیږي د حوا ولې جدا خاورو نه پیدا کیده ای به تاسو جواب کوئ بل څه جواب الله په دې ښځه کې په دې سړي کې د دې داسې طبیعت جوړ کړی دی چې د دوی یو بل ته زړه کیږي نو دې د لاسې دا ښځه د چا نه پیدا کړه د دې سړي نه او دا حکمت مونږ څو څو پیری ذکر کړی چې دا ښځه د سړي نه پیدا نو په سړي باندې ډېره مینې نو د خاوند دپاره هر څه قربانوي او سړی د خاورې نه پیدا دی نو دې په دې ځمکو په دې پټو په دې ډېر مینې دې لپاره هر څه قربانوي پیدا شوی د حوا آدم علیه السلام د ګسې پوښتۍ نه ځکه چې دغه پوښتۍ کې صحیح کوږوالی حدیث کې دا راځي چې د زنانې مثال هم دغه دی دا چې سیده کې ډېره په طریقه زور ورنه کېږي نه دا به څه شي ماته به شي چې ماته شو کار بره ته خوران شي د زنانه مکر د زنانه چل الله دې مونږ ساتي سورۃ یوسف کې به تاسو بیا واورئ چې زنانو څنګه چل وکړو دا یو نیمره شي خرش پرش کرستې وباسو یو کار پوره تباه کړي زه د بریتو به الله شو ښځه دې ښځو ته ګورئ چې اورای نشي کنه غټ نه غټ سړی ورته نشي ټینګې دی چې ښځه کله اورای نه شوه کنه او خپل مکرونه یې شروع کړو نو غټ نه غټ سړی ورته نشي ټینګې دی دا خبر رسول الله سلم کړې ده وایي زنانه د غټ هوښیار سړي دماغ چې دی هغه ختموي د جرګو سړی به وي د قوم مشر به وي کور ته چې راشي چې دا ښځه ورته دوه خبرې وکړي بنګ بنګ ورته وکړي بس دی بیا دقه وي کومه چې دا ښځه وایي تو ته وایي لږ سوچ وکړه چې صاحب لږ سوچ وکړه سوچ به څه شی دی سوچ به څه شی دی ماته ویلی شوي دي څه دي دا غټ سړی چې دې ښځې سره په دې تولۍ کې سمړي د شپې په کټ کې وته دا وایي خبره سحر چې دې راپاشي سترګې دې سري بیا نه پلار نه د مور نه د رونو نه د خویندو نه د بچو هلته دنې نه وته ډر شوی نو بیا بعض ښځې دیسې دا کمې چې مؤمنې سادګانی غونته کي دوی خپله خبره وکړي دیسې بس ساده غونته کي دوی د خاوند خوښه یي که منی او که نه یې من خو چې کومه مکاره ښځې دا به دا خبره داسې تاو کي او راتاو به یې کي او یو دوه اوښکې اوبه کې تویې کي او تا ته به دیسې ووایي چې لکه ما خو ستا دپاره ګزاره کوله او هغه ما سره دا ظلمونه وشو د هغې سره به درې وخت کې نورې تویې کې نه ستا هغه عقل بالکل ختم شي به ته بار ته راوځي دومره تا راډک کي دومره تا که ته ډېرې را دغه کړې نو داسې ظالمان به کوم شي چې به د پلار باندې په دې مور ګزاره کوي هلته دوه وخت کې ټیکړې که نه نو بیا په دې جنګ کې به تا ته دا ووایي راځه او ښه به په جړا شي زما قسمت وي دغه ته دې راځه تاخره ګرب کې دې خزو ناشنا چلو نه ناشنا وی یو کسو
بعضو کتابونو کې دا خبر راځي وي هغه دا خبر په ځان لازم کړی وه چې زه به د ښځو د دې مکر او د چلونو په باره کې کتاب لیکم او د هغه وخته پورې به زه واده نه کوم چې څو پورې ما دا کتاب نه پوره کړی او ګرځېدو بس روانو چې ته په سفر باندې چې د دا مکر او دغه د قیسې مسې راجمع کولې د زنانو په یوه کلي باندې تېر شوی دی هلته د کلي مشر او شړه علاقه وه ټوله نو هغه وتهی چېرته روان وي دسې تلم په سفر باندې دلته شپه وکړه به ځي که پخوا دسې د علاقو د مشران چې وو د بادشاهین د دوی به دربار دسې کولا و بیټک به مجلس و دا خلک به ورته تلو راتلو نو دې کې کېناست هلته بیا د بادشاه صاحب او دغه علاقې درې مشر درې ښځې سره ملاقات وشو هغه هم ولیده هغه هم راووته مېلمانې ولیدو ده ته یې وي ته څه کې دې طرف باندې وایي جي بس موږ دغه اراده کړې دعاګانې کوه وایي څه اراده دې کړې ده وایي دې ښځو دا دوکې او دا مکر او دا شینه مینه راجمع کوم نو له هغه وخته پورې زه وادم نه کوم نو ته راته دعاګانې کوه ښه خبره الله دې به کامیاب کړي سحر له بیا سکار د دې پیښ شوی د کور کې چې ورغلی هلته دغه ښځه مو درې مشر ده خبرې ترې سره کړي دي کړي کړي بیا ورته دعوت ورکړی دی د فحاشۍ د فحاشۍ دعوت یې ورته ورکړی ورته وایي چې ته به داسې کار وکړي چې پلاني ټیم له به راشي او څوک به نه وي زما خاون به هم نه وي صحیح ده پلاني ټیم له سړی چې ګوري دروازې سره ولاړ دی راغی چې دا خو مزید اوس ګوره د دماغ یې ولت دومره بند کړو دومره چې یو خو دې کتاب لیکي د څه په باره کې د زنانه مکر او دې ته یې سوچ نشته دویمه د سړي د سره څومره ښه وکړو تا ته یې وایي شپه وکړه پاتې شه دې ټیم کې سفر مه کوه د هغې جزا دا شو دی د لغه دماغ بند کړو دریمه دای د ذهن نه ووتو چې دا د یو قبیلې د یو قوم مشر دی که دا راباندې راغلی سرمن رانه وباسي دا هر څه تیر شو ورغی په دروازه چې څنګه دی ورغی ښځې وربند کړو ورته وایي ښه ما سره ځیناکه راوغواړه خپل قوم راوغواړم خپل قوم په سړي رپرپ راغی او مرګ بس ځکه چې دا د مرګ خبره ده چې دا غټ خلک د باندې خبر شو ته یوازې وي څوک دې سره نشته راوغواړم خپل خاون بدتمیزه وي ته دلته راغلی ما ته لاسه چې هغه وایي نه زما خو دغه مقصد نه وي ده هغه ښځې ورته وایي خبره دا ده چې دا مکر چې کوم تا ولیدو دا دوکه دا اخرنۍ ولیکه په دې خپل کتاب کې او زه خپل واده کوه هسې به ځان تباه کړي دا راجمه کېږي نه دا در ما یو مثال درکړو چې ته هم نه پوهېږې تم نه وي او زه اوس چغه ووایم او دا خلک راوغواړم په تا کې به څه پاتې شي څه په طریقه هغه ځان را خلاص کړي زما نور توبه ده نور دا کتاب ختم دی اوس دې ځلې مې وباسې بیا نه کوم نو د زنانه مکر الله دې موږ ساتي دا داسې مکر دی چې ان کده کنا عظیم الله سبحانه وتعالی د فرعون چلته څه ویلی دی وما کید فرعون الا فی تباب ان كيد الشيطان كان ضعيفا الشيطان چلسه دي کمزور دي زنان ان كيد كنا عظيم استاذ چلی رات هغه ته عظيم وي زنان نه په جل کې چوه ختي کړ دي تک سره به خو عقل وري کار پری دي خبر موږ څه پوری کوله چې خزه خاون د یو بل سره محبت نه دا غیره پاره نا خبر موږ دا کوله چې د زنانه د ګسي پوښتنې پیدا ده او دغه کې کوګوالی نو ډېره گزاره به ورسره کې که دې سختي وکړه دا پوښتنې به څه کې ماته به کې نو دا به هم دقه شان کږی خو ته به ورسره گزاره کې اوس که یو سړی دا ووایي چې زه به رو رو سیده کومه نو هډوکې رو رو سیده کېږي نه نو څه به کې گزاره تا به دقه شان کږی
او ته به ورسره ګزاره کوې. دا دینه به کله کېږي ته به ورته هغه معاف کوې په حکمت په طریقه د هرې خبرې طریقې د دې یو انسان وینې څلور ښځې به وي دا ټول به در ټینګې کړي په حکمت او په طریقې سره. یو به یوه ښځې او د هغې نه به پوزې راغلی هغې نشي ساتلی نشي راټینګولی ځکه چې د ده دا سوچ دی چې صرف زور او زور نه د زور نه مخکې یو شی شته هغې ته څه وایي حکمت ښکلي اخلاق ښکلي طریقه په دې به تر ښځه راټینګې کېږي نه دا د ګسې پوښتنې نه پیدا ده که کوشش کوي خوا دې خوا کوي نو ماتېږي چې ماته شو نو تا ته به نقصان بیا ښه ډېر شي. وخلق منا زوجها او پیدا کړی دی او پیدا کړی ده د دې نفس نه ښځه دغه وبث منهما رجالا كثيرا او خواره کړي دي د دې دواړو نه سړي ډېر ونساء او ښځې بیا د دې دواړو نه څه پیدا شوي دي سړي او ښځې. خو یو سوال وایي د دې دواړو نه پیدا کړي دي سړي ډېر او ښځې د ښځو سره ډېر ټکی ونه وي ښځې ډېرې که سړي ډېرې ښځې ډېرې خو په کورونو کې پټې دي دې وجه ده ځکه الله دې سړو سره دا ډېر ټکی ولګو نور اصل کې ښځې د سړو نه هغه ډېرې دي او مسله د هغې تفصیل سره روان دی انشاءالله. خو دې ځي کې د سړو سره کثیره په دې وي ځکه چې دوی ښکاره دي او زنانه هغه پټې دي. واتقوا الله او ویریږئ د الله نه الذي تساءلون به هغه الله چې تاسو سوال کوئ یو بل نه د هغه په نوم والارحام او د پرې کولو د خپل ولی نه ویریږئ. والارحام د تعلق ساتي د واتقوا سره یعنی واتقوا الارحام ویریږئ د پرې کولو د څه نه د خپل ولوی نه د خپل ولی نه او د رشتو نه ځکه چې روانې خبرې هغه د خپلوانو دي د رشته دارانو دي نو چې ته د الله نه نهیریږي ته به د دوی سره څه تعلق وساتي. ان الله كان عليكم رقيبا يقينا الله فتسو باندې ساتونکی دی. واتوا اليتامى اموالهم او ورکه یتیمانانو ته مالونه د هغوی یتیمانو ته ورکه مالونه د هغوی یعنی کوم مال چې د یتیمانو ته سره پروت دی دا وساتئ ځان سره چې کله دوی هوښیار شو بالغان شو نو هغه مال ولا څه کوي او له واپس ورکي. ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب او مه بدلوئ خبیث د پاک سره چې ستاسو هغه پلیت مال دی یتیم هغه ښه مال دی هغه هم راواخستو سي چې لومکو هغه هم ګډوډ کړو نه الله وایي دې څه به نه کوئ. ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم أو مخري مالنا دوي شر مالنا أستاذنا دوي مالنا أخفل مالنا راجمك يوغا تولوخري الله ونديس مكوي إنه كان حوبا كبيرا یقینا دا گنا دا لوی گنا لدی سره چې دا درس ختم کو ان شاء الله پر روان مازیګر مازیګری به درس کې درې نمبر آیت نه شروع کوځي کی دغه مسله وکړه ده او کوسی شروع کو نو بیا ختمی یې نه نو زه کې دا مسله په دې ځمانه ودرو ان شاء الله بیا باقی مسائل مازیګر منځنه بعد بیان کو د میراث او د واده او د یتیمانو د مال دا مسلم ان شاء الله ما زجر بينه والله سبحانه وتعالى من بوك بالقران وحديث ماني. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.